نزک لالا تا بغیر ممزا نئی کسوات تلار سو کزڑ دی نمانی رجا چی بیا جمعات تلار سو تا بغیر ممزا نئی کسوات تلار سو کزڑ دی نمانی رجا چی بیا جمعات تلار سو منیر سب شیر دی چی لیوانای مینه دی مرش داس لیوانی کرو اشنا لیوانای مینه دی مرش داس لیوانی کرو اشنا چی یاو رکات مکڑا نیه بل رکات تلار لیوانای مینه دی مرش داس لیوانی کرو اشنا چی یاو رکات مکڑا نیه بل رکات تلار سو پلاری سلیو فدور دیر پلاری نیو پلاری سلیو فدور دیر پلاری نیو واس کلا کلا یو بشلی ملاقات تلار سو پلار سلیو خدور ډیر پلار نه یو اوس کله کله یو خپل ملاقات تلاړ سو اس رغن کو غلی یو جانانا کنه سم په در غلی یو جانانا اس رغن کو غلی یو جانانا کنه سم په در غلی یو جانانا مړکه خپل ملستونی نه اړیږي په بلا دیړ غلی یو جانانا مړکه خپل ملستونی نه اړیږي په بلا دیړ غلی یو جانانا که رشته د محبت را سره وکړې نن د کلي ته راغلی یو جانانا که رشته د محبت را سره وکړې نن د کلي ته راغلی یو جانانا معاصر نه بس ذاتي مطالبې مه کوه ښه پوهېږې چې په کلي یو جانانا د برګو سترګو والا کلیوالا ای د برګو سترګو والا کلیوالا ګرځم تا پسې لیوالا کلیوالا ما په سر ټولې دنیا وپېژندلې ما په سر ټولې دنیا وپېژندلې له جنوب نه تر شماله کلیواله ما په سر ټولې دنیا وپېژندلې له جنوب نه تر شماله کلیواله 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 کور دې ړنګ سه زه دې ډېر کړم بدحاله کلیواله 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 کور دې ړنګ سه زه دې ډېر کړم بدحاله کلیواله ستا دیدن ته دومره ډیر انتظار پچ شو له یوه کال نه تر بل کاله کلیواله ستا دیدن ته دومره ډیر انتظار پچ شو له یوه کال نه تر بل کاله کلیواله د لمانځه نه پاس چې پورته کړم لاسونه غواړم تا له ذوالجلاله کلیواله مهرباني د لمانځه نه پاس چې پورته کړم لاسونه غواړم تا له ذوالجلاله کلیواله تا کما سری ایته غاړه چې شوه رسوم دې تر کمالا کلیوالا یو چور شرونه نور دې صدا خوب چې زتا دې کړم ډیر ستړ استومانا دا سما کاو زتا دې کړم ډیر ستړ استومانا دا سما کاو تر ژیر منی ولې جانانا دا سما کاو زتا دې کړم ډیر ستړ استومانا دا سما کاو تر ژیر منی ولې جانانا دا سما کاو چې ما سره ګرځېږې او رقیب سره ګرځېږې په دې باندې ډېر بس ښکارېږې خانه دا سما کاو مهرباني چې ما سره ګرځېږې او رقیب سره ګرځېږې په دې باندې ډېر بس ښکارېږې خانه دا سما کاو کښتۍ مې د ژوندون په سمندر د غمو ما وړه کښتۍ مې د ژوندون په سمندر د غمو ما وړه لږ ترس را باندې وکړه مسلمانه دا سما کاو مهرباني کښتۍ مې د ژوندون په سمندر د غمو ما وړه لږ ترس را باندې وکړه مسلمانه دا سما کاو اسیره گزاره کوه تر ګوره ځي سړی سبا چې یو بل نیسو له ګرېوانه دا سما کاو معاصر نه بس ذاتي مطالبې مه کوه ښه پوهېږې چې په کلي یو جانانه یو څو شعرونه دي چې نن مې په زړه چې یوه درزا ده زړه مې ټک ټک کوي نن مې په زړه چې یوه درزا ده زړه مې ټک ټک کوي راته یاد سوی بې وفا ده زړه مې ټک ټک کوي هغې ویل که خفه کېږې نه زه نه درځما هغې ویل که خفه کېږې نه زه نه درځما داسې تنا ده او برېښنا ده زړه مې ټک ټک کوي مهرباني هغې ویل که خفه کېږې نه زه نه درځما داسې تنا ده او برېښنا ده زړه مې ټک ټک کوي د تلو خبر له خولې ونه باسې مړ بسما د تلو خبر له خولې ونه باسې مړ بسما جانانه وې ګوره دادا زړه مې ټک ټک کوي د تلو خبر له خولې ونه باسې مړ بسما جانانه وې ګوره دادا زړه مې ټک ټک کوي زکه خفایم مسافر یار پته نه لګیږي
اسیر ټول کی صدا دا زړه می ټک ټک کوي کلیواله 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 کار فرمایشه خپل نمبر نه کلیواله وای